زنه حکومتي سړی ما نامه کومدان د مخکې مې چې کړی ده والله هغه مې یوه اشتباه وه خو مجبور سولم چې قومندانۍ ته کله لاړلم وایي ته به مونږ سره کار کوې مال زه نسم کولی بیا دغه ویندوی خو بیخي د ما خواک نه ده خو هر څه مې چې وکړه مجبوریاتو ذاتي بلاخره څلور میاشتې وروسته یې په لغته ووهلم ایسته یې شوټ کړلم پوزې له دندې یې مشړلم تنخواه یې هم رانه کړله دا شی مه کوه او نه زه د داسې نظام پلوي یم چې هلته ملاکراسي مکمل هر څه د طالب په لاس کې وروره دلته مسلکي وزارتونه دي زه هر وخت چغې وهم چې دا باید مسلکي خلکو ته ورکول سي مسلکي ریاستونه دي دا باید مسلکي خلکو ته ورکول سي خلیفه صاحب وزیر د داخله په همدغه الفاظو دا خبره ونه کړله چې په دې نظام کې مونږ ټول حق لرو اوس د مخابراتو وزارت دا یو مسلکي وزارت ده دا باید مونږ ته یو څه وښي اوس په دوه کالو کې ګوره د تیر نظام نرخونه او د اوس هېڅ فرق نه سره لري خو هغه وخت کې که نرخونه زیات خو طالب ته اجازیه ورکوله د امنیتي ستونزو له وجې د دوی مصارف زیات وو په هر ټاور باندې به د چا خبره یوه پوسته وه اوس خو هغه شیان نشته باید دغه نرخونه یا کم سي یا خلکو ته قناعت ورکول سي فواید عامې ده سرکونه باید جوړ کړي وروره پرون همدا خبره ونه کړه ضیاء الرحمن صاحب چې باید جوړ سي باید په نړیوال سټنډارډ جوړ سي قراردادونه داسې وسي چې هغه مهاله وي نو داسې خو نه ده وروره میا خیل صاحب چې ته تاوسي راتاوسي دلته یو مبین دي لیدلی ډرز د پچو بوجې په دې سار ورخطا کې دلته ضیاء الرحمن صاحب هم ده عبدالله هم ده دا ټول دي زه د نظام د مثبتو کارونو پلوي یم منفی قسم په خدای که پلوي یم دا نظام مې له لاسه ځي په دغه واجه باندې د خلکو واټن له نظام سره زیاتیږي ورځ تر بلې بیا زیاتیږي نو بله ورځ سمیاخیل صاحب دا نظام لاړه او تا ته قدرت